الحمد لأهله والصلاة على أهلها اما بعد. یو ورور دا پوښتنه کړې ده چې د حمل په دوران کې چې د ښځې ماشوم په نس وي، دغه وخت کې کوروالي، جما یا مباشرت کول د شریعت له نګاه څه حکم لري؟ الجواب وبالله التوفیق. محترمه، چې کله د ښځې ماشوم په نس یعنی حملداره سي، د دې سره مجامعت یا کوروالي کول په شریعت کې جایز ده، هیڅ مشکل نشته. البته په اومه، اتمه او نهمه میاشت کې بیا ښځه په تکلیف وي. په دغه میاشتو، په دغه شپو کې هم دومره کوروالي یا جما کول چې د ښځې ضرر نسی او د هغې په طاقت کې وي، شرعاً د دې ممانعت هم نشته. البته که په دغه موده کې د دې جما څخه و ښځې ته ضرر یا تکلیف پیښیږي، د دغه تکلیف او ضرر په خاطر باندې بیا په دغه شپو کې، په دغه میاشتو کې جما ورسره جایز نه ده. او یا دا چې د انسان ډیر زیات خواهش وي، بیا په داسې طریقه فقط د خپل خواهش پوره کولو لپاره جما وسي چې ښځه طاقت ولري او ضرر ځنې پیښ نسي، بیا هم شرعاً مشکل نشته. رد المحتار مع الدر المختار، کتاب النکاح، 4م جلد 380 صفحه، البحر الرائق، 3م جلد 384 صفحه. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. تاسو د شرعي پوښتنو جوابونکی مفتي حکیم الله صابر الحنفي صاحب